افغان حکومت د نظام الدین قیصاري د نیولو لپاره په بلخ ولایت کې عملیات پیل کړي دي. دا چې نظام الدین قیصاري یو ځل بیا څه کړي دي، مطلب را سره تر پایه پورې وګورئ، په هر څه به پوه شئ. ګرانو لیدونکو السلام علیکم. د بلخ امنیتي چارواکي وایي په دې ولایت کې د نظام الدین قیصاري د نیولو عملیات له تېرې شپې راهیسې پیل کړي دي، خو زیاتوي د قیصاري ساتونکو د دوی پر وړاندې مقاومت کاوه او د نیولو لپاره اجازه نه ورکوله. د بلخ ولایت د پولیسو مشر عادل شاه رسنیو ته ویلي ځانګړو امنیتي ځواکونو د تېرې شپې له 12 بجو راهیسې یو ځل بیا د نظام الدین قیصاري د نیولو لپاره عملیات پیل کړي دي. د ده په خبره د عملیات د مزار شریف ښار اړوند 5مه حوزه کې د هغه پر کور پیل شوي دي او په خبره چې عدلي او قضایي ارګانونو ته پولیسو د قیصاري د نیولو امر کړی دی. پولیس وایي د قیصاري استوګنځای له تېرې ورځې راهیسې کلابند و او قیصاري د هغه د نیولو د حکم پر ضد مقاومت کاوه، خو اوس هم عملیات دوام لري. پر قیصاري په مزار شریف کې د زورواکۍ او خپلسرۍ تورونه دي. امنیتي ځواکونه وایي عملیات یې په دې موخه په نیمه شپه پیل کړل چې ولسي خلکو ته کوم زیان ونه رسیږي، خو وایي تر سهار د قیصاري ساتونکو له دوی سره مقاومت وکړ. د قیصاري د کور ګاونډیانو هم رسنیو ته ویلي تېره شپه ناوخته د سپکو او درنو وسلو د ډزو له امله خپلو کورونو راووتل او برېښنا هم نه وه. نظام الدین قیصاري تېر کال 2018 کال کې په فاریاب کې د جنرال عبدالرشید دوستن یو پیاوړی قومندان و. هغه د جنبش پلوه سیمه ییز پاڅون کوونکو تر ټولو لوی قومندان هم پاتې شوی او ادعا یې کوله چې شاوخوا 10,000 وسلوال هم لري. د معلوماتو له مخې 50 کلن قیصاري د فاریاب قیصار ولسوالۍ کلیواله توپخانه سیمه کې زیږېدلی. کلونه یې بڼوالي او سوداګري کړې او له 1390 هجري شمسي راهیسې یې سیمه ییزو پولیسو کې د سیمه ییزو پولیسو د مرستیال په توګه فعالیت درلود. ګرانو لیدونکو په دې هیله چې مطلب مو خوښ شوی وي. که مو ویډیو خوښه شوي نو در سره لایک کړئ او نورو سره هم شریکه کړئ. مننه.